د کمرې ډیزاین ډېر ښایسته انداز سره جوړه ده. دا پکې الماری ده کپړو. او بیډ دی. عرش ده الماری څنګه جوړه ده؟ مخامخ پکې تاسو ته ځکړم شیشه ده. لرګي لګېدلې دي او له پاسه په شیشه کلکه کړې ده سراسر. دروازه د قبضي دوم د کپړو ده. باتروم څنګه جوړ دی؟ واش بیسن دی. واش بیسن سیټ اپ داسې وو کی باتروم دی سپیسیفیک جوړ کړی دی. یخو بو د دې ګرمو بو دا ګلونه دي خوراک نه دي هسې پانی دي. باتروم کې پرتې دي سمیل لپاره.
the flush system. कमरे के फानुस लगे दिले सेंटर हीटर दे सेंट्रल हीटर किचन हो गुरु द किचन दे सोफी दी भी कैसे लगी दिली नाश्ते तो पारा उधर जे टेबल और सदुल कुर्सा है खोराक द पारा द चूल्हा द پخلی په دې کې دای بټنې دي په دې پخلی کې مو شیشه لګیدلې ده دا فریج دی دا فریج او دا سیسیٹا پکڑے دی چھے دا پکے اون لگی دلے دی कि ग्रिल ले और फ्रिज दे फ्रीजर आपके रेफ्रिजरेटर فریج او دا د دې مړ یو ټول یو کلر یو ډیزاین یو شانتي هوک دا فریج دا دیوار تاسو کته شئ چې دا چولا دا دا چولی لاندی
دراز دي. هم په دې کې دنده د چولی سیټ اپ کړی دی. څنګه کړی دی؟ تاسو یې په خپله وګورئ. دا چولی لاندې سایډ دی. مطلب هم د دومره سپیس ماربل لګېدلی دی، په ماربل کې دندې هم دومره سپیس کې د چوله د چولی کې پکې بیا څلور چولی دي. ده تاسو ته ښکاري ده، یو ده بل ده دا پکې غټه دا پکې نارمل دا د دې سلور بٹنی. دا به ګلاندې درازونه چې که دراز آرام سره په خپله ولګي بیا لکه څنګه مټې لوله پکی واشنگ مشین کپڑوں دے پارا تصویر پہ واش بیسن دې کې لوښي ووینځل شي نو هم په دې کې کېږي. لاندې دراز کې دې دراز کې دا سیټ اپ دی د لوښو او د پلیټونو دا شیز دی. جالی ده په دې کې چې کله پلیټونه کېږي نو چې کومې اوبه ترنه لاندې ځي هغې دپاره لاندې دا سیټ اپ کړی دی. تاسو به دا ښکاري دې جالی کې لاندې اوبه راوځي، دا هم هغه اوبه چې کوم دیزې کې دندې ځي هغه اوبه هماغه دراز کې لاندې ویښته وځي. لوښي چې کله وچیږي مطلب لاندې زنګ اوبه نه پاتې کیږي. چولی دپاره بړاس چې کله د دې نه وځي پخلی کیږي او بړاس کیږي دپاره لپاسه دپاره دا جال جوړ شوی دی. دې بړاس ځان ته راکاږي او نورې کمرې کې لوکې یا بړاس نه جوړېږي، خوله هم نه کیږي. لیکن اسپیشل لایټ هم لګېدلې دي که تاسو وینئ، دا اسپیشل لایټ دي پکې چې له پاسه نه لاندې دیګچي ته رڼا ورکوي. او دا درې بټنې دي دا ټول شیر سټیل جوړ دی. هغه بره پایپ وتلی دی